کابل ښاروالۍ د یوې مسؤولې او د خدمتونو وړاندې کوونکې ادارې په توګه ژمنتیا لري چې د ښار د پراختیا، تلپاتې ودې، معیاري خدمتونو وړاندې کولو او د ښاریانو د ستونزو د حل په برخه کې پر وخت وړینې کړنې ترسره کړي. کابل ښاروالۍ په تلپاتې او د اوسېدو وړ د کابل ښار بدلول لیدلوري له مخې هڅه کوي چې د چاپیریال ساتنې، پر پښو ولاړ اقتصاد، ښاري خدمتونو وړاندې کولو، د ښاري کلتور د ودې، د ښاري زیربناوو د جوړولو په برخو کې ځواب ویونکي او ګټور فعالیتونه ترسره کړي. دا اداره هر کال خپلو موخو ته د رسیدو په موخه کلنی پلان جوړوي چې په 1402 کال کې د خپلو ترسره کړو فعالیتونو لاسته راوړنو په اړوند خپل راپور په لاندې ډول د څانګو په بیلوالي سره وړاندې کوي. د ښاري زیربناوو جوړولو په برخه کې ټول ټال 1.2 کیلومتره اصلي او فرعي سړکونه او کوڅې قیر، کانکریټ او پتیګو فرش شوي دي چې په لنډه توګه یې درپیژنو. د 3,010 مترو په اوږدوالي او د 20 مترو په سور سره د 19مې ناحیې اړوند د خیرخانې کوتل د لومړۍ برخې د پراختیا چارې چې تر دې دمه یې 98% چارې مخته تللې دي. د 3,300 مترو په اوږدوالي له ستانکزي بلاکونو څخه تر هیوادوال بلاکونو پورې، د 40 مترو او له هیوادوال بلاکونو څخه د کارتینو تر نوي سړک پورې له 11.5 څخه تر 12.5 مترو پورې په سور سره د نښلوونکو کانالونو، ګلدانونو، پلولارو تمځایونو، د بایسکل چلولو کرښو او د یوه معیاري سړک د نورو برخو په ګډون د رحمان مینې د ای برخې د سړک جوړېدل چې تر دې دمه یې 70% چارې مخته تللې دي. د 15 او 18 ناحیې ترمنځ د 900 مترو په اوږدوالي او د 40 مترو په سور سره د بادام باغ او پولی تخنیک غره تر لمن پورې د سړک جوړول چې تر دې دمه یې 70% چارې مخته تللې دي. له زاکرین ښارګوټي څخه د قرغې تر سړک پورې د 1,615 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د کابل شمال لویدیځ نښلوونکي سړک جوړول چې تر دې دمه یې 45% مخته تللې دي. د 8 ناحیې اړوند تر دالمان ماڼۍ پورې د 610 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د دیدانا سړک جوړول. په 8 ناحیه کې د 315 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د چلسیتون سړک د دوام چارې او د پډولې له سړک سره نښلول. د 10 ناحیه اړوند د وزیر محمد اکبر خان سړک له پایله تر بیبي مهرو سړک او قلعه موسی پورې د 1,400 مترو په اوږدوالي او د 40 مترو په سور سره د نښلوونکي سړک جوړول. په 12 ناحیه کې د 230 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره تر قلعه زمان خان پورې د امنیت پروژې د سړک د دوام چارې. د 1,050 مترو په اوږدوالي او د 40 مترو په سور سره د 15 ناحیې اړوند له قلعه وزیر څخه د قرغې کمپنۍ تر 40 متره سړک پورې د خوشحال خان مینې د جیم برخې د سړک جوړول. د 8 ناحیې اړوند په دوه برخو کې د 290 او 850 مترو په اوږدوالي له نقلیه سیاسنګ څخه د کارتینو تر لومړي سړک پورې د کارتینو اصلي سړک د لیکو جوړول. د 14 ناحیې اړوند د 500 مترو په اوږدوالي او د 14 مترو په سور سره د مرنجان تپې د سړک جوړول. د 16 ناحیې اړوند د عدلیې وزارت له مخې څخه د 2,160 مترو په اوږدوالي او د 50 مترو په سور سره د افشار دارلمان سړک جوړول چې تر دې دمه یې 98% چارې مخته تللې دي. د 15 او 14 ناحیې ترمنځ د 2,240 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د کمپنۍ برچی نښلوونکي سړک جوړول. په 15 ناحیه کې د 1,238 مترو په اوږدوالي او د 12 مترو په سور سره د کمپنۍ کوټۍ سنګي سړک د فرعي لیکو جوړول. د 8 ناحیه اړوند په دوه برخو کې د 1,90 او 1,30 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د پډولې سړک د پاتې برخې جوړول. د 3 ناحیه اړوند د 315 مترو په اوږدوالي او د 2.5 مترو په سور سره د سیلو د دویم سړک جوړول. په 10 ناحیه کې له قلعه پت الله څخه تر شهید هنګرها څلور لارې پورې د 610 مترو په اوږدوالي او 14 مترو په سور سره د نښلوونکي سړک جوړول. د 288 مترو په اوږدوالي او د 10 مترو په سور سره د 13 ناحیې د اداري ودانۍ د سړک جوړول.
په دیارلسمه ناحیه کې د 1.1 مترو په اوږدوالي او د 15 متره په سور سره د قلعه شادګر د سړک جوړول. د احمد شاه بابا مېنې د 15 او 16 بلاک ترمنځ 230 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د سړک جوړول. په 22مه ناحیه کې د 2.938 مترو په اوږدوالي او د 6.6 متره په سور سره د ګوسفندرې سړک جوړول. په 14مه ناحیه کې د 1.4 متره په اوږدوالي او د 6 متره په سور سره تر ایساخیلو بازار پورې د قلعې ملک سړک جوړول. په 8مه ناحیه کې له بالاحصار څخه د کابل لوګر تر سړک پورې د 3.900 مترو په اوږدوالي او د 2.2 مترو په سور سره د کلي اشمد خان سړک جوړول. د 2.314 مترو په اوږدوالي او د 10 متره په سور سره د 12مې ناحیې اړوند د احمد شاه بابا مېنې د اتم بلاک د پاتې سړکونو جوړول. د 1.6 مترو په اوږدوالي او د 10 متره په سور سره د 12مې ناحیې اړوند د احمد شاه بابا مېنې د 9م بلاک د پاتې سړکونو جوړول. د 2مې ناحیې اړوند له پل باغ عمومي څخه تر پلې خوشتي پورې د 230 متره په اوږدوالي او د مختلف سور په درلودلو سره د فروشکا سړک جوړول. په 15مه ناحیه کې د قمبر څلورلارې له بلاکونو څخه د کمپنۍ تر سړک پورې د 951 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د سړک جوړول. د 14مې او 14مې ناحیې اړوند په حاجي افضل او قلعه عبدالعلي سیمو کې د 6.6 کیلومترو په اوږدوالي او د 2.5 څخه تر 6 مترو پورې په سور سره د فرعي سړکونو جوړول. په 8مه ناحیه کې د 260 مترو په اوږدوالي او د مختلف سور په درلودلو سره د ایوب خان مېنې د سړک د دوام چاري. د 901 مترو په اوږدوالي او د 19.3 مترو په سور سره په 10مه ناحیه کې د هوایي بلاکونو سړک جوړول چې تر اوسه یې 15% چاري مخته تللی دي. ما خو زیات خوشحالم بچي کنه مردم سړک تیر شد، مردم راحت شد، سابق کوچا و تاو دان میشد، حال زیاد سلط شده، آرامی شده، خداوند یار کامیاب داشته باشه. از شهروالی کابل زیاد راضی استیم، خداوند هم ازش راضی باشه. ما باشندگان این محل بسیار از شهروالی کابل بسیار احساس ابراز خوشی میکنیم که به ما یک رقم سرکار ساخته و سهولت بیشتر به این مردم های سرنایه پنج ایجاد کرده که سابق به این منطقه کدام سرک وجود نداشت. مریض به تکلیف بود، بری سفید مردم طرف مکتب و طرف مسجد و طرف مدرسه میره بسیار به تکلیف فریوان مجاو بود. حالا ماشاءالله سرک ها جور شده. دا غذای نه تقریبا دا کور نه موږ پیاده تا چاو که پوری نشوه ایتلی وست الحمدلله موږ کتای سنگی تا راستان عموما ځو. نو دا ډیر سہولت ده، ډیر سہولت ده، د شروالۍ نه ډیر خوشاله یو ورجان. په عموما کې په دوه کاله کې ډیر کار شوای دی. زه خپل چې په خارج کې ما دبي کې و ویش کاله مې وتلې دی په دغه و ویش کاله کې یعنی چې زه داسې ارزیابي کوم یا سنجش کوم هلته دومره کار نه دی شوای که په دغه دوه کاله کې چې مخته شوای دی ډیر زنه خوشبینه او خوشاله. یک خش که بنام آبادی در یک منطقه منده میشه مردم خوشحال میشه. این خوب بسته یک پروژه است. نما از رهبری نایه و از شهروالی سپاس گذاریم که همی صدای مردم ما را لبایک گفت. سابق بخی در گذاری ما مشکلات زیاد بود و به این پروژه مردم ما صدا میشه چون در زمستان از گل و لای با تکلیف بود، آب با تکلیف بود، در تابستان خاکباد و گپا. ولی فضل خدا است به تطبیق پروژه انشاءالله مشکلات یک چیزی از اهلی ما حل خیشه. نن الحمدلله دیده سی یو کار شایدانیو دیده شهروالی لخوانه دلتا کار شروع سوی دی حفظ مراقبت لخوانه او خوشحالی پدی که دی مگده دی کار پا که کیفیت روانده دی امارت اسلامی نه دی رهبری نه دی شهروالی دی رهبری نه دی محترم شهروال صاحب نه ټولو نه مننه کوو چې زموږ د ولسونو دغه غږ چې لبیک ویلې او انشاءالله تعالی که چیرې دا سړک موږ ته جوړ شي موږ د دې په ساتنه کې مکمل ایماني او وجداني وظیفه هم ده د دې ساتنه به کوو. ولاکه د طول مې 80-70 سال عمر خود ما مې رقم شهروالی لیدلی باشم که فعلا ما میبینم د کل ښار کابل کار جریان داره فوق العاده. واقعا از شهروال صاحب محترم از کار ازی تنها این منطقه ما چه که اکثری مردم شهر کابل از نظافت و پاکی و صفایی شهر راضی هستند. ما دولت خود از شهروالی بسیار خوش هستیم که باباسازی اقدام نیک کرده دیگه سرکا جور میشه بسیار خوش هستیم
وقت که سرکا خراب بود، یک مریض سفید، یک مریض، یک کسی که وقتی میرفت در سرکا موتر نمیرفت، بسیار مشکلات زیاد بود. از باسازی از این سرک که قیر میشه خوش هستیم از دولت خود، یک جهان سپاس. در شل کال دیر پا خراب حالت بانده بود، در شل کالو که چه دیدی سرک کمغم و نکله اوستی دی امارت پا وقت که در سرک تقریبا داده پا خلاصی دوده در اوستی منگ پا دی سرک زو نو دیر دی خوشحالی احساس که بود. ما تشکر میکنیم از دولت امارت اسلامی که در دو سال کاملا واقعا خدمتگزار مردم شدن. امی سرک بسار خراب بود، مردم دازیت بود، نو دازیت بودیم. حالا که سرک قیر میشه بسار خوشحال هستیم، تشکری میکنم شهروالی کابل. بسیار خوشحال هستیم که امروز قیریزی اینجا شده، بسیار مردم به تکلیف بود، بسیار کاری نیک شد. وطن آباد او، وطن آباد او، زخمون ندهی. پورته ذکر شوی هغه سړکونه دي چې د ښار په کچه نوی جوړ شوی. په همدې توګه د کابل ښار ولایت د کار ساتنې او مراقبت ریاست تر خپلو تخنیکي او فنی مطالعاتو وروسته د ښار ډیری سړکونه ترمیم او بیا رغول دي چې په ښار کې د سړکونو د ساتنې لپاره دا کار ډیر ارزښتناک دی. په دې کار سره له یوې خوا هیوادوالو ته اسانتیاوې رامنځته کیږي او له بلې خوا د ملي شتمنۍ له بې ځایه لګښت څخه مخنیوی کیږي. په ځانګړې توګه د سړکونو او ښاري عامه تاسیساتو له ویجاړېدو څخه مخنیوی کوي. د 1402 کال له پیل تر اوسه د ښار په کچه 4.24 کیلومتره سړکونه بیا رغول شوي دي. په دې کې د 15,512 متر مربع سړکونو په قیر توګه داغونه نیول شوي او 8,140 متر مربع سړکونه د کریک اسلینک په توګه بیا رغول شوي او دا کار روان دی. په همدې توګه روان کال دا ریاست توانېدلی تر څو 4.45 کیلومتر په اوږدوالي سړکونه چې ټول پراخوالی یې 4,509 متر مربع کیږي په بیلابیلو سیمو کې په معیاري توګه بیا رغولي دي چې د تیر کال په پرتله په دې برخه کې 10% زیاتوالی ښیي. دغه راز د سړکونو د داغنیونې او بیا رغونې سربیره د کار ساتنې او مراقبت ریاست له لورې 4.85 کیلومتره لختي او 4.23 کیلومتره د سړک جدولونه چې د سړک مهمې برخې ګڼل کیږي بیا رغول شوي دي. د بیا رغونې وروسته دا جدولونه رنګ کیږي چې د ترافیکي جریان د ویش، ښاري ښکلا او زرغونتیا په برخه کې ډیر ارزښت لري. په تیر کال کې د کار ساتنې او مراقبت ریاست د سړکونو د بیا رغونې آمریت له لورې د کابل سیند په سر د موټرو د تګ 4 لوی پلونه، د 40 مترو په اوږدوالي یو سور او د پلو تګ کوونکو لپاره د 40-45 مترو په اوږدوالي دوه پلونه جوړ شوي دي. د ښاروالۍ نه موږ شکر وباسو چې دا سړک موږ ته ښه په امن کې او ښه په هغه کې جوړ کړو. موږ ډېر مخکې خراب شوی و، خراب و خامه و، د دې عمارت نه شکر وباسو چې راغه بیرته موږ ته جوړ کړو ښه په سهولت کې شلو. ما از طرف زمستان د برواری هایی که می شد، بارانی که می شد، بسیار به تکلیف بودیم. از طرف تابستان به خاطری که هوا خشک می شد، خاکباد می شد، موترها تیر بیر می شد. ما ابراز سپاس و تشکری می کنیم از جناب شاروال صاحب، از کارکردهاش، از دستاوردهاش. در این عرصه کوشش کردن، تلاش کردن که سرک ما را قیر کنند. دقیقا سرک ما جور کرده، من دیر خوشحاله و دیر افتخار پیکم. حالا دی نورم بری آورده. په همدې توګه ترانسپورتي معیارونو سره برابر د 200 کیلومتر سړکونو د سروې او ډیزاین چارې ترسره شوې دي او تر تدارکاتي پړاوونو وروسته به جوړ شي. د ځمکې د سر اوبو د مدیریت په موخه د 12 ناحیې اړوند په امنیت پروژه کې د 1290 مترو په اوږدوالي او د 1.9 مترو په سور سره د یوه کانال جوړول، د شپږمې او 14 ناحیې اړوند د 1.3 مترو په اوږدوالي او د 1.5 مترو په سور سره د جبار خان کانال د دویمې برخې جوړول. په 14 ناحیه کې د 1460 مترو په اوږدوالي او د 1.8 مترو په سور سره تر پولې مایده اونچی پورې د یوسف بنګي کانال جوړول. د 15 ناحیې اړوند د خیرخانې په درېیمه برخه کې د 512 مترو په اوږدوالي او د بیلابیل سور په درلودلو سره د کانال جوړول په دې برخه کې د کابل ښاروالۍ مهم فعالیتونه بلل کیږي.